چمو مبارک دی مسلمانانو د رمضان مبارکو سلوه احسان دی له صبحان د رمضان مبارکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته قدر منو ناظرینو د زلب اساس حضور کی حاضری د نوی پروگرام سره رمضان المبارک فن کې د اورنه د خلاصې زریاده عتقم من النار نبی رسول الله څنګه فرمایي په تیر داس کې منګه هغه اسباب هغه محترم مورانه سب ذکر کړو چې پاغه معنی انسان د جهنم د اورنه بچ کیدری شي وس هم په دې درس کې نور هغه اسباب چې پاغه معنی انسان د جهنم د اورنه بچ کیدری شي په سټوډیو کې راسره را ملمه ده محترم فضیلت شیخ مولانا فضیل ربي صاحب تاسو ته هرکله او هرکله راشي ا تیر پروګرام کې مونږه بعضی اسباب ذکر کړو د ورنځ خلاصي اسباب نور هغه اسباب چې په غو باندې انسان د جهنم دور نه بچ کېدلی شي هغه ناظرینو ته بیان کئ الحمدلله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد ده رمضان مياشت آه لقد سنجت رسول الكريم صلى الله عليه وسلم مبارك حديث ده جدا مياش ده مياشت جهنم دورنا ده خلاصون أو بمختلف طريقو سرد دي خبر وضاحت شوية ولله عتقاء وذلك كل ليلة د الله د طرف نه د جهنم د اور نه د خلاصیدونکو خلکو اعلان کیږي کی. هر شپه نو هغه اسباب چې دا هغه په وجباندی انسان د جهنم د اور نه خلاصي هغه موږ ته رسول کریم صلی الله علیه و سلم خو ته لید یو مشهور حدیث دی د نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې د رمضان په میاشت کې تاسو څلور خصلتونه ډیر زیات کوئ فاکثروا فا فيه من اربعه خصال خصلتان ترضون بهما ربكم دو دي سي دي چه تاسخ رب لا غنا بكم عنهما دو نور دي سي خصلتون دي چه دا غينا مستغن كيدا لين شئ يعني ضرورت دي ورد دي دو خصلتون چه پا غيبان رب دا لا إله إلا الله جواهي، وأن تستغفروه. شداق اللي ما زيت أزيت لا إله إلا الله. أو بل دع لنا دخبو لنا هون مغفرة وعار. لا إله إلا الله استغفر الله. لا إله إلا الله استغفر الله. دخبو طول مجالس ككارت سريزي. لا إله إلا الله استغفر الله. کپو جماعت کې د دې منځن او رستا لا اله الا الله استغفر الله لا اله الا الله استغفر الله کپو کور کې د بچو سره لا اله الا الله استغفر الله کپو دکان کې کپلا را روان دي په هر حالت کې دا د یو عمل ده چې د دې لپاره یو معین ہے او یو معین شکل او یو معین ناس ده ضروری نه ده دا موږ د ضروری چته پاو داس باندې یعنی په هر حالت کې ته د الله ذکر کول شي بيادت دې کلمې چې کوم عظمت د الله تعالی په نصب باندې ده مثال اسلام تعالی فرمایلی یا موسی کچرت د ازمه کې او اسمانونه او عامرہ هن او هغه خلق چې په دې کې ووسیږي او څه چې په دې کې موجود دي دا په یو طرف د تلک واچول شي او لا اله الا الله په دې بل طرف کې واچول شي نو د لا اله الا الله تر په پدی باندې دروند شي نو کلمہ دا, دا دی ریولي وزن لري هميشه د دې ذکر کول پر رمضان کې خصوصا د خپل جبه ده دې سره عادت کول او د چاچې جبه ده لا اله الا الله سره عادت شي نو الله تعالی به دا مرک په وخت کې موږ ورنصیب کی او د چاچې اخيره خاتمه په لا اله الا الله شي دخل الجنه دامه مسلمان جنت ته شي جنت ته داخل شي نو په داغه صحه حالت کې چې انسان د زنکدن په حالت کې دی نو مشکله دا چې د دوه توجو د کلمې ترپ تراو ګرځي کچرت په زندګۍ کې نور د د کلمې سره تعامل نه کړي کوکا د خپل جب د کلمې سره عادت کړي نو د سختۍ په هر حالت کې وبېستا په جواب باندې د کلمې جاری د یولې عادت ته نو لا اله الا الله واستغفر الله ډېر ډېر ویل او دول بل شه چې نبيله سلام دوه خصلتونه نور خو دې دي چې لاغ نه بكم عنهما تسالون الله الجنه وتستعيذون به من النار د الله ند جنت سوال کوا او د الله ند جهنم د اورنه بناغواړه په رمضان کې خصوصا اللهم انی اسالک الجنه اللهم اجرنی من النار اللهم انی اعوذ بک من النار او مشهور حدیث د رسول کریم صلی الله علیه و سلم چې نبی علیه السلام فرمایي چې یو مسلمان درې ځله د زړه په صدقات باندې د جنت سوال وکید الله تعالی نه نو جنت الله تعالی تعارض وکي چي رب العالمين دا بندما تراواله جنت الله جنت بس. دا الله نه سوال وکيده دي بنده دالت دا وردللو دا پارا اني دا څومره یو لوی زهره د مسلمان د پاره چې د الله تعالی جنت چې هغه د الله تعالی دا دارالکرامه دي د دا کرامت او د عزت کور دي هغه د الله تعالی نه سوال وکي دا بندما تراواله یا الله او دا رقم چکلا بنده د ریزله د الله تعالی نه په جهنم د اور نه پناه وغوړی نو د اور الله تعالی تعارض کوي یا الله ته دې بنده زمانه نجات ورکي الله تعالی دا خپل مخلوقات د دې بنده د دې دعا د پاره مسخر کی چې په ری بنده هغه د دې د پاره دعا غانیو کی یعنی دا سمره لو خبره ده بالکل او به په دې روزه کې د دا روزادار او د پاره د الله مقرب پرشته د الله تعالی نه سوالو نه کوي د الله تعالی نه مغفرت غوړي د د پاره د سهار نه چکل دای روزه شروع کی تر د روزه د ماته ولو پوري د الله تعالی نه د دې بنده د پاره دا, دا پرشته او ملائکه د الله تعالی د مغفرت دعا غانې کوي نو د اغه مخلوق چې هغه د سره ګنا نه کوي پای کی دي ګنا نه او هغه مخلوق چې هغه له طالات ډیر زیات مزدې دي, دي. چې هغه زما استاد لپاره دعا وکي او زما استاد لپاره استغفار او زما استاد لپاره د ګناحونو مغفرت د الله نه تل及 یعنی دا څومره لوی انعام دی زمنګ لپاره دروځادار لپاره دا تاسو خبره وکړه د ذکر چې لا اله الا الله واستغفر دا ذکر حاله کې پټول عبادتونه کې ټوله عبادتون آسان عبادت ده بالکل آسان عبادت آسان عبادت ده راغیر باوجود ډیر خلک د دي دنیا غافل دي ډیر کم خلک د سری خاص بندگان د الله تعالی چې هغه د ذکر کوي او د الله تعالی په فضل باندې کوي کې سړی عظیم چې هغه یو زلم هغه ته د توفیق ورکړي چې هغه د استغفار او یاد لا اله الا الله وي بل ذکر دی وکي الله تعالی عظمت او لوی بیان کوي پاکي بیان کوي په پدې دی موږ ته الله تعالی شکر ادا کیږي یا مال <سؤال> الله تعالی توفيق ورک چیز ما جبل الله تعالی په ذکر باندې او خزي د لومده شروع دی یعنی دا د الله تعالی یو خاص مهرباني په باندې بالکل چې کله د جبا په ذکر کې استعمال شي نو وي رسول فرمای الله یا زالو لسانو کرطب من ذکر الله د الله د ذکر نه استاجب دي هميشه د پاره لمده او د الله تعالی ذکر په دې باندې د زړونو اطمینان راځي دې انسان زړه پرېبان الله دې ذکر الله تطمئن القلوب په نورو عبادتونو کې لکه څنګه چې تاسو مخکې خبره وکړه قاری صاحب چې دا دې یو عبادت ته ډېر اسانه دي یعنی په هر حالت کې ته د الله تعالی ذکر کولای شي دا ضروري نه ده چې ته او دا اوسو کی دا ضروري نه ده چې ته دې په یو خاص ځای کې کېنی په یو خاص ساعت باندې دې کېنی بلکې د الله تعالی ذکر په ولاړه او په ناست قياما وقعودا وعلى جنوبه باړ خ باندې الله تعالی ذکر کولای شي په هر حالت غرض می داو چې د دا جهنم د اور نه د خلاصون سوال د الله نه پکار دي او په دې باندې الله تعالی انسان ته دغه انعام ورکړي نو دا د رمضان میاشته د ایت قوم من النار میاشته د جهنم د اور نه د خلاصون میاشته نوو ادیم یاش کی د مسلمان د پاره خصوصا په پا دی باندې توجه وکړ چې د الله تعالی نه د جهنم د اور نه پناه وګړي هغه اور چې هغه پخپله د خپل ځان نه هغه پناه وغوښتلې دو مرسخور د هغه طاقت منګاو تاسو نه شولارلې د هغه طاقت د مخلوق نشیلارلې الله جل جلاله پخپل رحما پخپل کرم باندې انسان ته اغلاري چاري وخه دلي چې دغه ورنه د خلاصون طرف ته دی بي د جنت طرف ته داخلي او په دې رمضان کې خوبيا د الله تعالی د رحمت سلې راوول سي د الله تعالی د طرفا دعام مغفرت اعلان کیږي انسانانو ته د الله تعالی د طرفه د جهنم د ورنه د خلاصون اعلان کیږي انسانانو ته او د اغه حديث هميشه دسترګو د وړاندن ساتل پکاره د چنبي عليه صلوات و سلام او جبريل اغه کاسته خيره وکړي چې ادره کار رمضان فلم يغفر له فابعده الله چې د رمضان ته ورسیږي رمضان په د باندې راشي او د تغفرت و نشو الله تعالی د انسان د خپل رحمت نه لري باسي لوی بدبختی ده نبی الله سلام په دې دعا باندې آمین وایو نو په رمضان کې خصوصا کوشش کول پکارې چې په دغه لارو باندې سړی د جهنم دور نزان لري باسی او جنت ته د دا داخله لرو چانس د خپل ځان د پارازیت دعاګان او خپل دعاګان د الله نه وغارله لکه حدیث پاک کې تسئلون الله الجنه وتستعذون به من النار بل دا دعا یو جهنم دور نه دو نجات لپاره دا غوښته یو خدغه فائدته چې الله تعالی په دې دو جهنم دور نه وژاته بلدا دا په خپل یو عبادت ده د آسان لای یو عبادت ده دعا او هو عبادت مم. نو په یو وخت کې ډبل د اجرته ترلاسه کوي ډبل اجرونه ثوابه بالکل امده جهنم دور نه نجات او دعا یو بل عبادت او بیا چې سړی روزه خولې بهترین عبادت تعالی بالکل هغه عمر درنه مشهور قول ده <سؤال> او چې زما دغه ته هم نه د چزما د عادت قبول <سؤال> شي بلکې دار ته احمد چې زما له درځه دعاو توفیق راک نو الله د ګیر درکې ځا کوم اخره محترم ناظرین او ورغه شند وقف اخلو بیت اساس حضور تراجم او چې مبارک دی مسلمانان د رمضان مبارک او سلوی احسان دی لا صبحا ندارم رمضان مبارک شام مبارک دی مسلمانان دارم رمضان مبارک سلوی احسان دی لا صبحا ندارم رمضان مبارک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم ناظرینو د جهنم نه د خلاصي اسباب اغه بیان يدل محترم شیخ صاحب یوخه په جهنم نه د خلاصي سبب دعا غوښتلي د الله تعالی نه هلته جهنم دورنه منو ساتي بل نور د سبب چې هغه باندې انسان کوي شي جهنم دورنه له بچي نور په دې سه اعمالو کې بعضي دغه اعمال دي چې د اری پبارک نبی عليه الصلاه والسلام دا تصريح کړی دا چې دا عمل څوک کی نو ته جهنم د اور نه بدایل لري وسی جهنم اور په دبانې حرام شي یو صحابي يزيد ابن ابي مريم د جمعي منزه روان ده با حديث حاکم رحمه الله روایت کړل او شيخ الباني رحمه الله دې تصحيح رسووله ني يزيد ابن ابي مريم رضي الله عنه روانده دو جمی منزده نو پد عباية بني رفاع رضي الله عنه دورتا تا گو ابشر خشالشة. فان خطاك في سبيل الله زکچه داستا قدمونه چی دا دا الله بارکی اخست چې دې جماعت رواني د جمعې مانزه د پاره رواني نو استاده قدمونه هر قدم د في سبيل الله دی الله پلاراکې ته دا قدمونه کوي او ول چې رسول کریم صلی الله علیه و سلم فرمایي چې هغه قدمونه چې هغه د الله پلاراکې په گردونو باندې پټ شي جوړي پی ولګي د الله پلاراکې نو الله تعالی به د جهنم په اور باندې حرام کوي اغا قدمونا چې دا الله پلارک پاغي باندې دوړه ولګي ګرد او غبار په ولګي الله جل جلاله بدا قدمونا د جهنن په ور باندې حرام کی نو ولته خوشاله چې دا ستا قدمونا د پی سبیل الله دا الله پلارک یو هو اغا سترګي چې اغا د الله تعالی پلارک په جهاد پی سبیل الله کې د مسلمانانو څوکي وکي د مسلمانانو دا سره حدونو ساتنه وکي د مسلمانانو طعام حالات کی دا غي د پاره څوکې او څوکداري وکي په دې سترګوباني د جهنم او حرام دي خو اګه قدمونه چې هغه د الله پلار کی غرد الود شي باغې باندې غرد او غبار ولګي دام د دا جهنم په اور باندې حرام دي د دې بیا یو ازدا په دې پوري خاص ندي چې د الله پلار کی هغه خډیر او لوړه مرتبه ده دی دا. چې په جهاد کې د یو سړی په خپو باندې غبار ولګي خود دې په جمله کې دا امر راځي چې هر یو د نایکي په کار کې چې ستا قدمونه د هغه طرف تزي دا فی سبیل الله غنل کېږي په رمضان کې ته جمعہ تزي په رمضان کې ته د جمعې منځت ازي په رمضان کې ته جنازې ت ازي په رمضان کې ته یو مسلمان د یو شرعي حاجت د پوره کولو د پاره دا غسر منډه ترړه کې مدد ور سره کې کوشش ور سره کې په رمضان کې ته د یو بیمار مسلمان او د یو مریض مسلمان بیمار پرسی لزی دا غته پوس لزی یعني ته ټول دې څه قدمونه دي چې د فی سبیل الله غنل لیکي حدیث پاکره رسول کریم صلی الله علیه و سلم فرمای من غسل واغتسل وبکر وابتکر وماشا ولم يرکم چا چ غسل وکړو او د وخت لاړ جمعه ته د جمعه په ورځ باندې او په خپو باندې پیدل لاړ په سورلې باندې سور نشه او دی امام مختا و وجه کې خدو خطبه ته وانسته په غوړه سره خطبه واورې د علم يلغو لغو یا نکره د خطبه په حالت کې یعنی په غوړه او په توجه په دهان باندې خطبه توقع کې خو دوم نو د هر یو مسلمان د هر یو خطوه او د هر یو قدم په وجباندی بولا الله تعالی د رجیب بلندی کی او د هر یو قدم په وجباندی الله تعالی بدته ګناهونه معافي او دی حدیث پاک کی دا راضی په دی روایت کی چې کان لهو بکل خطوه یخطوها من بیته اله المسجد عاملو سنه ده هر یو قدم په وجب باندې به ول الله تعالی د یو کال د عمل په انداز باندې ثوابونه ورکي یو یو قدم اجرص یم ها وقیان ها یعنی تعید قیام او د تعید صيام د یو کال د روجو او د یو کال د قیام اللیل ثوابونه به الله تعالی دی مسلمان ته په هر یو قدم باندې ورکي په یو یو قدم ان دا, دا الله تعالی د رحمت دی ري او غټه نمونه ده او دا حدیث صحیح حدیث دی چپدوم را کوم عمل باندې الله جل جلاله دومره لوی ثواب او لوی اجر دا مسلمان ته نصیب کوي یعني چې د یو کال دی صيام او د قيام ثوابونه الله تعالی په یو قدم باندې مسلمان ته ورکوي دا پی سبیر لله قدمونه دي الله تعالی پلارک قدمونه دي چې په وجبان دي الله جل جلاله د جهنم دور نه انسان لري باسي نو د مسلمان ته لپاره پاکار پا دادہ چې خاصتا پر رمضان کې پدې خپل ټول اعمال باندې ډېره زیاته توجه وکي د خپل بدن د دي جوارح او د اندامونو استعمال د پدې ستريقه باندې وکي چې رب پدې باندې راضا شي الله تعالی به خوشاله شي د د دنیا او د اخرت د کامیابی اسباب پدې کې الله تعالی خو دې جزاکم الله خير اصل کې د انی کې د اوس یو عادي مدخکاري سره اوس د 10 وې کومه ته روان شي خلک څومره هټاجره الله تعالی په دې کې ښه ده چې په یو قدم باندې د یو کال د روزو او د قيام الله سره ثواب الله تعالی درکې نو په یو د څومره قدمونو سره ښه ده د جمعه ته تلل بلکوم لار باندې تلل او قدمونه خوندل دا ځان له عبادت ته د الله تعالی د دې وجهنه په هغه کې هم د انسان لپاره سوچ ده په کاری چې په وقار باندې په عزت باندې په درنوالي باندې د جماعت طرف ته لاله شي د خپل نظر حفاظت په دې لار کې وو کی د س حرکت وني کې چې هغه د درنوالي او د مروət دغه نه خلاف د دې د دې درنوالي شعور باید د په ذهن کې موجود جدا یو خصوصي عبادت تر سره کوو مې په نظر وانه زه کوم لا خیر الله <سؤال> <سؤال> تعالی دې جرګه کې راځم ته مننه محترم ناظرین او زمونږه د پروګرام ټیم تمیز باندې په اتر سيګي د روان پروګرامو پرمپل الله تعالی باندې سپارو روان پروګرام کې به ان شاء الله په روزي باندې مسائل احکام او نور ادب هغه به ذکر کیږي تاسو نه روان پروګرامو پوری الله تعالی باندې سپارو کوم مرونه شرکوسنه ډیر راځم ته مننه جزاک الله خير سلامونه